ما ادارې جوړې دې پاره دي چې دا به د قرآن او سنت ماهرین پیدا کوي دا دور د سپیشلایزیشن دا د تخصص دنیا دا نن ماته په دینی علومو شه ماهرین پیدا کول پکار دي او دا مدرسې جوړې دخشي دې پاره دي نو کته ما قومي دارې شاملې قومي دارې کو تا نه مخ شاملې تا شینیر نک پیدا امریکای پیدا ک تا ش ډاکټر نک پیدا برطانیہ پیدا کا ما شملا پیدا کا او تر اوسه پر جامع ازهر هغه ملا نه پیدا کړه په دینی علومو شي یما دارالعلوم سرحد یما دارالعلوم حقانی چې کوم ملا پیدا کړي یما بنور ټاون چې کوم ملا پیدا کړي هغه د مدینه یونیورسيټي سي پیدا کوله پس په دینی علومو کې خود کفیلیم یہ دنیا دے ہر مسئلے شرعی حل زور کولے سم تو ہر مسئلے سے چین تا محتاجی تو امریکے تا ناستے غلامی سجدہ دے زکا لگولے دا کہ دے سائنس اور دے ٹیکنالوجی پا دنیا سے تا غلامی کاش دا کار دے ماتا حوالا وے تا گورا کہ دا امریکہ بے ماتا سجدہ لگئی کہ نہ لگئی دے سائنس اور دے ٹیکنالوجی پا دنیا سے زو افسوس کون پتا باندے تما تا سبق شے ویرے دا مدرسے نا دا جامع ازهر غندے مولا والی نا پیدا کیڑی میں جامع ازهر نصر یہ مولا پیدا کیڑی ویا گورا جی پینٹ پتلونی آچا ولی اور ٹائی آچا ولی اور شجا تر لاس نرانی ولی اور شراب باندے سے نخبا کیڑی تاسو مولا والی تنگ نظر دا میں اصل خبر دا دے علم مسئلہ ندا دے کلچر مسئلہ دا دے علم مسئلہ ندا دے معاشرتی ظلم مسئلہ دا دے ماں مدرسہ چے ماں تا کم سوچ رکھئی ماں تا کم طرز زندگی رکھئی تلا دین نالا ہیں پا گلوبل ویلیشنن تا تا داشا گران پریوزی او دے نظر ندست بردار کر رہا ورک پس خدا شای بپرے نجدہ زان با قربان کا خو مدرسہ زن قربانو دا مدرسے کو مقصد دا با انشاءاللہ برقرار ساتو دا جنگ بجاری انشاءاللہ دا جنگ بجاری آچے ترسو مولانا فضل الرحمن ہوئی دا برگ جنڈے دی جمعیت یو کارکن ہوئی انشاءاللہ مدرسے تبی اچھا پلار لاس نوروا چاہی انشاءاللہ اب پیسوں مل نغلتے جو پا پیسوں میں مدھو کا کوا پا روپے میں مدھو کا کوا یادو ساتا دا خواه تا اینامون ندی دا اینامون زد چپلو سی دنیا تا ندرزم ما تا دی تا کربون ندی قبول ما تا دا خپل ملنگی قبول دا مل پا دی خپل غریبی فخر کو او دا غریبی ما تا رسول اللہ شولی دا ما تا صحبہ شولی دا ما تا اصحاب صفا شولی دا پا بربند بدل ما دی سبکون ویلی دی انشاءاللہ وائم بے تا پستر کش بستر گیا چاو باخر دعوانا الحمدللہ